د نیویارک د راکفیلډ په مرکز کې د کریسمس ونه له 50 کالونو راهیسې هر کال د نوي کال تر ورځې پورې روښانه وي. دا ونه چې 80 کلنه ده، سږکال یې وزن 12 ټنه او اوږدوالی یې 3 متره دی او د پنسلوانیا د ایالت د کالج نه دې ځای ته راوړل شوې ده. د جنوري په 9 نیټه چې کله دا ونه راکته شي، نو دا مراسم بیا پر یوې بلې میلې باندې بدلیږي او دا ونه په خاصو مراسمو سره ټوټه کیږي او د چاپیریال په ساتنه او د هبیتات لخوا خلکو ته د کورونو په جوړولو کې ترې ګټه اخیستل کیږي. له دې نمانځنې څخه یو هدف دا دی چې د هغو خلکو پر شونډو باندې مسکا خپره شي کوم چې د اړو خلکو لپاره کوچني کورونه جوړوي. د نیویارک د ښار نه 80 کیلومتره لرې د راکفیل په مرکز کې کله چې د کریسمس داونه راکته شي، نو بیا په دې ځای کې رضاکاران او د دې مؤسسې مسؤلین چې ځانګړې ټاپې لري د دې ونې څخه اړو خلکو ته کورونه جوړوي. د دې ونې لیدل مې ډېر زیات خوښېږي. کله چې ټاپه پرې ایږدي ډېره مې خوښېږي، او په ځانګړې توګه دا چې د هغې ونې یوه برخه ده چې د خلکو د خوشحالۍ سبب شوې، نو بیا دا راته ځانګړې ارزښت لري. د کریسمس د ونې نه ترلاسه شوي لرګي دومره کلک نه دي چې کورونه پرې ودرېږي او ډېر وزن پورته کړي، نو یوازې هغوی د دې لرګیو نه په دیوالونو، چت او د ځمکې پر مخ ترې کار اخلي. موږ د ونې لویه برخه ترلاسه کړې ده، خو موږ نشو کولای چې د دې لویې برخې نه د کور جوړونې په برخه کې ګټه واخلو. نو موږ د دې په شان یوه بله ټوټه لرو چې کولای شو ترې ګټه واخلو. کله چې کورونه پای ته ورسیږي، نو د دې ونې نه ترلاسه شوي لرګي چې د کور په جوړولو کې ترې استفاده شوې ده، د کور په چت او دیوالونو کې پټیږي. خو د کورونو خاوندان بیا په دې پوهیږي چې چیرته یې په کور کې له دې لرګیو نه استفاده کړې ده. دا ونه بې ځایه نه ده غورځول شوې، بلکې زما په کور کې ترې ګټه اخیستل شوې ده. نو دا کار کولی شي چې هر کال د جشن ته لا ښکلا ورکړي او د رخصتیو روح ژوندی وساتي. غورځنګ د امریکا غاښنا تلویزیون، واشنگټن.